नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बश्शिरिल मुनाफ़िक़ीन बिअन्ना लहुम अज़ाबन अलीमन लल्लज़ीना यत्तख़िज़ूनल काफ़िरीना अव्लियाअ मिन दूनिल मुमिनीन अयब्तग़ूना इन्दहुमुल इज़्ज़ता फ़इन्नल इज़्ज़ता लिल्लाहि जमीअन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह निसा पिंजमा पारा यवसल अतदेशतम नंबर आयत थी तदी आयतनो दमक के आयतनो सरा रबतो मुनासबत दार जब मक के आयतनो की दकाफिरानो अंजाम जिक्र शो उस पदी आयतनो की द मुनाफिकानो अंजाम और नताइज जिक्र की चिदा द्वार पक्कों पर की बराबर दी। अल्लाह जल्ल शानुहु पदी आयतुन की द मुनाफिकान पिंज़ नताइज औ क़बाअतुना ज़िक्र की। यौदा चिदा मुनाफिकान पखबल आक़िदा और दिल बाते मुतमइन्न दी दहागीद वजना दी मुनाफकत इख्तियार करे दी और द मुनाफकत नतीजा दर्दनाक अज़ाब जहन्नम। बेक़बाहत दी मुनाफिकान दादी चदी ज़ाहिरन इस्लाम दावा की लेकिन मोहब्बत और दोस्ताना द काफिरान सर साथी चरिती पदी अकबर दावा ईमान की दुनिवी नदीब मोहब्बत मुसलमानान सर साथ द्रेम कबाहत दी मुनाफिकान दादी चदी इज्जत द काफिरान ना वाड़ी और द काफिरान सरा पर क्या के लिए कुल इज्जत लगी तो चरिती हकीकत के मोमिनान भी नदी तबदा खबर मालूम आवाज़ी इज्जत जोड़ अल्लाह पाक सरद फदीले के मुफस्सिरीन हज़रात जिक्र गई कि कब इंसान पर गलत तरीके सरा कुल इज्जत वाली दा इंसान पर अल्लाह पाक जलील और कब इंसान अल्लाह पाक और पैगंबर सरा मोहब्बत की दागी ताबेदारी की तब अल्लाह पाक इज्जत का बहावर जगह इज्जत दादा अल्लाह पाक सरा वलिल्लाहिल इज्जत व लिरसूलिही व लिलमुमिनीन इज्जत अल्लाह सरा दी द पैगंबर सरा दी द मुमिनान सरा नदी मुनाफिकान दरीम कबाहत दादी चदी इज्जत द काफिरान नवाल फरम के इज्जत द काफिर सरदिश द काफिर सर सिल्लत दी आखिर के जहन्नम अज़ाबुन सलोरम कबाहत दी मुनाफिकान दादी चदीद गुनाह पर मजालिस की दास मजालिस सिपाही की द पैगंबर और द दिन गुस्ताखी और आगे पस इस्तेहज़ा की दी बागी के खामोश नास्ता तो कहते दी हकीकत के मोमिनान भी दी बदा से मजलिस के नकी नास्ता पदीदे की मुफस्सिरीन हज़रात की चिदा से मजलिस चाहत गुनाह मजलिस थी बदा से मजलिस के नास्ता ना आवाज़ और कना तो के नास्ते उधर तपत नवा कल दुई सिस्ता गुनाह दा मजलिस दी दीर फासिदल पता फरज दी और कना पदी बांध रजाई दाकार गुनावी याद अल्लाह पाक पदीन पसी शाइरुल्लाह पसी भूखी की जो तुम के नास्ते और पदी मजलिस बांध रजाई नजार अज़ाब कुफ्र कुफ्र दा कि मिसाल नन सबाबाजी जलसी की दा सियासी पार्टियों वाला बाद अवकात के जलसे गई
باغی کی پگڑے پس ڈرامے گئی گیری پس خندا گئی مدرسوں جماعتوں طالبان و عالمان پس سپکی ہوئی او خلق خوشحالی شبیلی کوئی لاسنو پڑکی وی سیف دیر خیل خبر دا رضا بالکفر دا او رضا بالکفر کفر وی مدی باندہ سڑی ایمان نخلاسی زگگیرہ دا شعائر اللہ دا طالب او عالم دا شعائر اللہ دی بدی دن بھی جندیش جماعت او مدرسہ دا شعائر اللہ دی دا دن علانی دن مرکزون او یو سڑی دی پس خندا کئی دا کار دا کفر کئی ادا کم تماجیر دا خوش تشی دا ٹٹوان دا کرے چو ورطناسی دی پس لاسونو پڑھتے شمیلی کو یوسیف نے رہتے خبر دا غلط کار باندے دی خوشحال دا غکار دا کفر دی چی دن پس ڈرامی گئی چی دا کم پہ خوشحال شو دیم دا غفر ایکو پر خوشحال شو دا دی وجن دا ایمان دا سڑی پر اخلاصی یا یو مجلس دا سری چاہا دا گناہ مجلس میں حقیقی ڈمی گڑی و بعد جمعات کی دا خلق سیاسی جرسی گئی ابتداء دا مجلس دا ڈمکوگ نکل باقی کی گانی بجانی میں اور یو مسلمان بغیر عذر پر کے ناس طبیعت ناس لڑے لگو لگو سے کے ناس اور سیف تقریر دم پا کے ڈانٹ پارٹی لگی اور یہ پر کے ناس دی دیکھ مجلس کے ناس تا خسر پدیدہ سڑی فاسق دیوڑی یا یو سڑی ناس دی پدید نیت پاندی چیزوز ورشم دے سیبانو تلک نصیحت کن اور ربنا مقصود ناس تا دید الفار ندا وزوز ورشم جسم دا خبر ختم شی دی سیب تب ابتداکات مثال خندی اور دعوت ورکم دا ناس تا جائز اور سلورم تا تطلی و سری سر دکان دو چوزو تو دیکھتا نغم پا یو گناہ مجلس کے ناس جو تدا سڑی پا انتظار باندې کېناسته چې دې د مصیبت نه خلاص کړي د وخت خپل دنیا والا کار وړاندې کم دا ناسم جایز دا ځکه دا د ضرورتي دنیوي لپاره ناسته او داسې ناسته چې هغې کې ته مجبور یې لکه مثال یو سړی په پولیس کې او د هغه د ډمتوب په دې مجلس باندې ډیوټي لګي دی اوس مجبور دی دا ناستو دا عذر پہ بنا دا جائز ہے کہ یہ مجبور ہے سیب پتے چلے کہ دا سیب سماج جل سر و پتے کے بعد کے سمارا میں تو گنو تو گئی وہ صاحب وقت کا ڈپٹی لگو گئے جو اس مجبور تھی ڈپٹی کو بکی دا ناستا کی دا سڑی دا ڈپٹی کی دا سڑی گناہگار نہیں مجبور ہے عذر ہے او کنا نن سبا مجالس چاہی کہ دا علماء غیبت کی گی د دین او د مدرسې او د نیکانو خلکو غیبت کېږي نو په داسې مجلس کې ناسته ناروا ده اکثر خلک دا سیاسي خلک چې کېږي چې د چا سره یې نه لګي نو په یو کیسه شروع شي نه کار کې سمه ملي غلط داسې مجلس کې ناسته ناروا ده یا مثال یو واده دی او هغې کې روان دوستي اجراګانې دوستي په هغې کې نور د ګناه کارونه کوي او دا یو سړی ولغې پیر چې دا مجلس د ګناه دی په دې کې ناسته بیا ناروا ده اللہ نے ان کو تاسو داسې مجلس نو ساتو نو د دې منافقانو څلورم قباحت دا دی چې دوی د ګناه په مجلس کې ناست دي او ښه په طبیعت خوشحاله ناست دي او پنځم قباحت د دې منافقانو دا دی چې دوی د مسلمانانو په تکلیف خوشحالېږي کله چې مسلمانانو ته تکلیف ورسېږي ډېر خوشحاله شي ورځ پکې نه منم او که کافرانو ته تکلیف ورسېږي نو په هغې باندې خفوي نو اللہ جل شانہ د دې منافقانو پنځه قباحتونه په دې کې ذکر کړي الله پاک دې موږ د منافقانو د کارونو وساتي الله جل شانہ فرمایي بشر المنافقین بان لهم عذابا الیما تزیر ورکړه پیغمبر علیہ السلام منافقان ته چې بهشکه دوی به د پر عذاب دردناک د جهنم الذين منافقان کسان دي يتخذون الكافرين جدين شي کافرات اولیاء فدوستان باندې من دون المؤمنین مؤمنان د مؤمن کا متعلق دوستانه د مسلمان سره او دی مسلمانان پرېږدو د دین خلکو کافرانو سره تعلق ساتي
دا سب مسلمان نه آیا بتغون عندهم العزة آیت وی لټوی د دې کافرانو سره عزت فإن العزة لله جميعا پس یقینا عزت ټول د الله پاک سره خاص الله پاک سره ټول وقد نزل عليكم في الكتاب او بتاقيس نازل کړل الله پاک تاسو باندې بالکتاب بکتاب قرآن مجید کې دا خبره اذا سمعتم آیات الله تاسو کله وې آیاتونه د الله پاک یکفر بیا چې کفر کول شي باغی باندې ويستاذ بیا او ټوکی کول شي باغی باندې فلا تقعدوا مع تاسو مکینه د دې سره حتا تر دې پوری یقودو فی حدیث غیر چې دې شروع شي په نورو خبرو کې انکم یقینا تاسو څنګه چې تاسو کې ناشته د دې سره په دغه واقع منکم بشان د دې په ګناه کې ان الله جامع المنافقین والکافرین بیشک الله پاک د مکرون کې د منافقان او کافرانو لرا په جهنم جميعا په جهنم کې ټول لرا الذين ذا منافقان كسان يتربصون بكم في انتظار کې تاسو دغه مو د تکلیف فإن كان لكم فتح من الله فجربي ساز فارا فتح الله د طرفنا قالوا نويدا منافقان الم نكن معكم آية منوط اثر غنیمت راکې وإن كان للكافرين نصيب او کچروي د کافرانو د فارا بجن کې پیدا وکړه قالوا نويدا منافقان دي کافرانو ته الم نستحفظ عليكم آية من سوچداري نو کړې عبادت کړو پرستاسو ونمنعكم من المؤمنين او آية من نه کړې تاسو مسلمانانو نه نو موږ لې سراجي په دې مال کې الله يحكم بينكم يوم القيامه فصلى فات فيصلوا کې په مابین تاسو کې فورز د قیامت ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا او نه د ګرځول الله پاک للكافرين د کافرانو لپاره على المؤمنين فمؤمنان باندې سبيلا سلام او حجت واخر دعوانا